بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې. قدر من لیدونکو همدا شی به تاسې د رمضان د میاشت خبرونې له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري او له شمشاد رادیو په ژوندۍ بڼه اوري. محترم لیدونکو، زموږ د نننۍ خبرونې موضوع روژه او دعا ته ځانګړې شوی. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې د تل په څیر نن بیا هم محترم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب را سره د کور دی ودانو چې لزان سره لرو. قدر من لیدونکو، همدا شی به کول شي د خپل خبرونه سره اړیکه ونیسي او د خپل پښتنو ځوابونه له محترم ریحان صاحب څخه ترلاسه کړي. هغه محترم اوریدونکو چې همدا شی به د شمشاد رادیو او کول شي په دې شمیره اړیکه ونیسي 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس. ریحان صاحب، خره خلاص نیم ستوري مشه، هر کده راشي. ډیره زیاته مننه کوم قدر من سیرت صاحب. خوشاله او سوکاله اوسې، تکلیفونه به دي خیر ان شاء الله اوسې. الحمدلله، د خدای فضل. خوشاله اوسې ریحان صاحب. ریحان صاحب، نن موضوع دعا ته ځانګړې شوې ده. واکان چې زمونږ روژه داران دعا ته ډیر ضرورت لري، ځکه هر څوک دومره یو څه دعاګانې کوي چې بلخي او دغه روژه چې ده خو د دعاګانو میاشم ده، ځکه مورته دغه موضوع انتخاب کړی تر څو دوی پوه شي څه ډول دعا وکړي او کوم وخت د دعاګانو د قبول دعا کوي، او تر څو هغه د خپل هغه د روژې هغه ریزلټ او نتیجې باندې پوه شي. که په سر کې په دې رڼا واچو چې دعا څه ډول عبادت ده. الحمد لله رب العالمين، خالق السماوات والأرضين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. صدق الله مولانا العظيم. سيرت محترم تاسو ته تخنیکی همکارانو ته په هیواد کې او د هیواد نه بهر ټولو درنو لیدونکو ته د شمشاد رادیو او ریدونکو ته خپل مینوالو ته السلام علیکم ورحمت الله تعالی و برکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله. دعا په خپل باندې مستقل عبادت ده. دعا په لغت کې غختلو ته وای. په اصطلاح کې دعا د هغه عبادت نه مراد ده چې هغه باندې انسان د الٰه العالمین جل جلاله دربار ته نږدې کیږي، خپل ګناهونه ور باندې معاف کوي او د الٰه العالمین جل جلاله د رحمت طلب کوي. دعا هغه عمل دی چې یوازې د آدم علیه صلات و سلام نه راواخله تر قیام قیامته پورې چې څونه مسایل او مشکلات په خلکو باندې راغلي دي، نو هغوی د دعا د وجې نه الٰه العالمین هغه مشکلات د هغوی ختم کړي. د آدم علیه صلات و سلام متعلق هم راځي چې هغه دعا وکړله. دته به راځو چې څه ډول دعا وکړه، اړیکه لرو، اړیکه به واخلو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. تا تا مولوی صاحب راشم تا سلامونه وړاندې کوم. بلدا چې رمضان د عبادت ذکری او ټول ته د رمضان مبارکي وایم. خوشاله اوسې مننه. مهرباني پښتنو کې پښتنه مې وروره، دغه ده چې په روژه کې شنډ سره کول، عصر وهل، سار غړول او داسې نور مسایل لري ته کوم توان رسوي کنه. او بل محترم وروره صاحب، پرون مې روژه ماتې پروان ته دا شکایت کړه او په خوست کې همدا اوس په 4 بجو د شمشاد نه شراک پیل شول پانتن کې، او په 12 بجو باندې فای ته رسېږي. نو په دې وخت کې د اسلامي سریالونه خپرېږي او د شمشاد خپرونې، نو مونږ هیله کوو تاسو نه بیا بیا هیله کوو چې دغه نشرات بند نه شي. نو مونږ به ډېر خوشحاله او ډېر غوښتنه مو د شمشاد تلویزیون سره زښت زیاته مینه لرو. مننه. الله مو جوړ لره ستاسو دغه غوښتنه به موږ له خپلو چارواکو سره شریکه کړو. مننه. خبرونه ګوره ریحان صاحب، په دې اړه معلومات درکړي. ریحان صاحب راځو، تاسو د آدم علیه السلام دعا ته اشاره کړو. آدم علیه السلام هم دعا وکړله، او دعا یې په داسې وخت کې وکړله چې انتهایي خفه و، حوابیبي خفه وه، دی خفه و، د یو بل نه دواړه جدا و، او دعا ورته وحي کیږي یا الهام کیږي، او هغه دعا کوي: ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الہ العالمین جل جلاله مشکل حلوي. نوح علیہ الصلوۃ والسلام هم دعا کوي، د هغه دعا د وجنا طوفان ختمېدو باندې راضي او اول خو بده دعا کوي، خیره کوي چې طوفان راضي، بیا دغې نه وروسته طوفان د ختمېدو د پاره بله دعا کوي چې هغه سره طوفان ختمېږي او د جودی په غره باندې د دوی کشته کین. ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام دعا کوي، انس علیہ الصلوۃ والسلام باندې درې تیارې راغله لکنه، یو اور باندې د مای په ګډه کې تیار راغله، دوی مور باندې شپه راغله، درې مور باندې بهر راغې، دعا یې وکړه الہ العالمین جل جلاله دعا یې قبول کړه. دغه سي ایوب علیہ الصلوۃ والسلام دعا کوي، عیسی علیہ الصلوۃ والسلام دعا کوي. زه سیرت سبزه کله مختصر وایم چې ټایم کم دی کنه.
او ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی سلام الله علیه وسلم دعاګانې کوي، دعا نه کوي بلکې دعاګانې کوي او الله العالمین دعاګانې قبلوي، ځکه خو نبی علیه الصلاه والسلام مبارک فرمایي چې تقدیر په دعا سره بدلیږي. نو که زما مینوال، زما کتونکي، د شمشاد نړیوال تلویزیون کتونکي، د رادیو اوریدونکي غواړي چې دعاګانې قبول شي، تقدیر بدل شي، بختونه اخلاص شي، مشکلات آسان شي، تکالیف آسان شي، مخه دعا ته وکي. دعا درې مرحلې لري قدر من سره. لومړی یعنی دعا په هر حالت کې قبليږي، په دې باندې باید کدي خو رحمان پوه شي مرحلو او ډولونو د برې شو اړیکه د اړیکه بو. مهرباني وکړه. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. ستړی مشه، مهرباني وکړه، خوشاله اوسې. او دا چې ژوند دې جوړې دې سړی کنه دا روجا څنګه چل وسره وکړي ښه چې ژوند دې شي یعنی چې یو څه چلوږي دا د واخلې سره د روجا او څنګه چلو چې سره په روانه ده نه ده روانه څنګه چلو سم د خبرونه غوره و مې ورو ده ریحان صاحب را سره ده په دې اړه معلومات درکې مخته ریحان صاحب زو توبې مرحلو تر اوسه او ما او له قدر من سیرت صاحب چې کله نه کله زموږ د خويندې ډېر په تشويش وړي کوونی سي برنامه سره یا په شخصي ټلیفون باندې اړیکه ونیسینو د دې نه ډیر رنګ جوړي. زما دعا نه قبلې، زما دعا نه قبلې، زما دعا نه قبلې. زور تنن وایم په ډیر صراحت سره چې دعا درې مرحلې لري. لومړی یعنی قبلې دلو کې هیڅ شک نشته، درې وړ مرحلې تاسو ووري ترتیب وار چې درته. لومړی کله چې تاسو دعا غواړئ ممکن په تا باندې عذاب را روان دی، الله العالمین په غي سره عذاب دفک. یو دوهم دعا دی وغوښتله فورا دنیا کې قبول شي. دریم دنیا کې قبول نه شول، الله العالمین جل جلاله په آخرت کې اجر درته درکوي. حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د قیامت په ورځ باندې به یو سړی خپل نیک اعمال د غرونو غونډه کې وویني. نو بیا به پوښتنه وکړي چې دا زما کوم اعمال دي، ما خودونه اعمال نه وکړي، دا کوم اعمال دي چې تاسو ما پسې رسولي دي؟ نو ورته و به وایي چې دا ستا هغه دعاګانې دي چې دنیا کې نه وي قبول شوي. او ګوره دنیا کې نه قبلېدل حکمت دی سیرت سره، دنیا کې نه قبلېدل حکمت دی. د الله العالمین هیڅ یو کار هغه د حکمت ته خالی نه دی، د حکمت نه ډک وي، د حکمت نه پوره مامور وي. د هغې وجه دا وي چې وعسان تحبو شیئا بهو شر لکم، کله به تاسو یو شی ځان دپاره خوښوئ ستاسو دپاره به شر وي. کله به یو شی تاسو د ځان دپاره خوښوئ، اوس ممکن یوه خور یوه رشته د ځان دپاره خوښوي چې دا رشته شوې به ډېره به خوي، خو په دې رشته کې مشکل پیدا کړي. الله العالمین جل جلاله ته معلومیږي چې آینده دی کې مسله راځي، جنجال راځي، دا راځي، دا راځي، الله العالمین هغه نه کوي. نو دلته د خور نه مایوسه کیږي، نه د ورور مایوسه کیږي، نه د هلک مایوسه کیږي، نه د جلی مایوسه کیږي. وجه د هغې دا ده چې الله العالمین په خپل حکمت سره دا موضوع دې ته پرېښودله چې اخروي ثواب دواړو ته په دې باندې ورکړي. یو ورباندې دنیا عذاب راته، هغه عذاب ورباندې منې. نو د دې وجه نه په هر یو مشکل وخت کې د دعا غوښتل دا لازمي دی چې سړی دعا وغواړي. او دعا هغه څوک کوي چې هغه ځان انتهایی محتاج ثابت کی، او کله چې سړی ځان محتاج ثابت کی نو هغه لوی در، هغه لوی مولا، هغه لوی خالق، هغه څوک چې تمام کائنات دغه په لاس کې دي، چې دا هر څه الله العالمین پیدا کړی، کن فیکون، کن شا فیکون، سم د سره شوی دی. نو د هغه لوی ذات نه غواړي لري رضایت مهمه ده. دعا وختونه هم لري، ډولونه مې تاسو ته ویلي، دعا وختونه هم لري. بعضې حالات داسې دي په هغې کې دعا حتما قبلېږي. همدغې حالات کوم حالات دي ریحان صاحب؟ په اړیکه لرو، اړیکه بوخلو. السلام علیکم ورحمت الله، زموږ غږ اورئ؟ بله. السلام علیکم نگینا، د کوټه څنګه نه مې زنګ وهلای. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ. خورې پوښتنه به دا کړو چې څه کیا و نه مهران ده یا څه ځای کې سړی لوڅي څوک ویني روزه خرابې کی کنه مکرو کیږي یا پاسټي کی لبه نه کی کنه سانه بل پوښتنه خو نه لري. بل پوښتنه دا چې سجده څه په څه سره کوم ته ونی شي څنګه څه څه په څه سره ته ونی شي خبرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات ترکې مختخره. ریحان صاحب راځو د دعا د قبلې دوه وختونه او ځایونه ګورئ. د دعا حالت مې ویلې، دعا چې سړی غواړي په انتهایی عاجزۍ او زارۍ باندې وي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایي وایي چې د بدر د غزا په شپه باندې چې سبا د بدر غزا ده، ما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ولید چې د شپې دعا کوله، او دعا یې داسې کوله چې د وګو مبارکونه څادر شاته ولوېده. نو ما ورته وویل چې قربان ولې دونه انتهایی په تشویش یې تاسې؟
و هغه ویلې چې لویه معرکې سره سبا مخامخ کیږو، په کار ده چې د رب نه امداد وغواړو. دعا کې انتهایی عاجزي مهمه ده. سړی باید ځان پکې کمزور، عاجز او انسان خاص هم کمزور دی، ځکه الله العالمین د لوی قدرت خاوند دی، د لوی خدای خاوند دی. نو سړی چې کله دعا غواړي، سړی باید انتهایی په عاجزۍ باندې وغواړي او په بار بار یې وغواړي، درې درې وارې وغواړي، یوه یوه خبره درې درې وارې تکرار کړي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمایي، وایي مسجد ته راننوتم، یو سړی دعا غوښتله، وایي ما فکر وکړ چې الله العالمین سره په جنگ دی. دعا یې غوښتله، ما فکر وکړ چې الله العالمین جل جلاله سره په جنگ دی. نو د دعا غوښتل داسې طریقې سره باید وي چې سړی انتهایي عاجزي پکې وکړي، تضرع پکې وکړي او حالت د ژړا جوړ کړي. که سترګو نه اوښکې رالې خو ډېره ښکلې خبره ده، خو که د سترګو نه اوښکې رانغللې نو ښه خبره دا ده چې حالت هغسې جوړ کړي، ژړغونی حالت جوړ کړي. کټ مټ د مسلم شریف حدیث دی، د مسلم شریف حدیث هم داسې راغلی دی چې سړی باید د ژړا حالت جوړ کړي. بعضی اوقات داسې دي چې په هغې کې دعا نه رد کېږي. په عامو وختونو کې د جمعې په شپه باندې، د جمعې په ورځ باندې یو ساعت داسې دی چې په هغې کې دعا نه رد کېږي. علما وایي د دواړو خطبو ترمنځ وقفه ده. د مر خاته په وخت کې دعا نه رد کېږي، د مر پریواته په وخت کې دعا نه رد کېږي، د شپې دعا نه رد کېږي چې سړی غواړي. خصوصا چې اوس د رمضان المبارک میاشت ده، په رمضان المبارک په میاشت کې دعا نه رد کېږي، خصوصا د روژهدار دعا او د افطار په وخت کې. کله چې سړی موږ خو افطار ته ډېر ورختا یو، کاسه هلته کېده او کاسه دلته کېده، جنجال نه پکوړې هغې سر ته ویسه او چکنی دې سر ته راوړه او دا ډوډۍ دې ولې هلته ایښې ده او دا دلته ایښې ده. زموږ خلک په دې شیانو باندې مصروف، صحیح ده، په دې باندې مصروف. سړی باید په دعا باندې مصروف شي، خپل بچي ځان سره په دعا کښېنه، دې ملک ته دعا وکړي، دې وطن ته دعا وکړي، دې ولس ته دعا وکړي، امت مسلمه ته دعا وکړي. تا حالت نه به موږ کله وځو؟ دې حالت نه به موږ په هغه وخت کې وځو چې موږ دعاګانې ډېرې وغواړو. نو د روژه ماتې دعا نه رد کېږي. الله العالمین جل جلاله قسم خوري چې زه د روژه دار دعا نه رد کوم، حتما دعا قبلومه. خو روژه دار باید په ځان کې دا کمال پیدا کړي چې دعا طریقه یې صحیح وي، دعا صحیح وغواړي. نو کله چې دعا صحیح وغواړي، په عاجزۍ سره، په تضرع سره وغواړي، الله العالمین جل جلاله یې قبلوي. د مظلوم سړي دعا ډېره ښه قبلېږي، څنګه چې خیره قبلېږي همداسې دعا هم قبلېږي. یو سړی دی مظلوم دی، د هغه په سر لاس کش کړه، د ظلم نه اخلاص کړه، هغه روادار په دې که چې دعا وکړي، د هغه دعا قبلېږي. د ښځې دعا قبلېږي، د ماشوم دعا قبلېږي، معصوم دی که نه، ګناه یې نه ده کړی، د هغه دعا قبلېږي. هغه څوک چې ګناهګار وي، ګناه تېنه شوې وي، توبه دې وباسي، د توبې نه بعد دې بیا دعا وغواړي. سود رشوت ګورئ عام شوی دی، څنګه به دعا قبوله شي؟ چې سړی سود خوري، رشوتونه اخلي، نور مسایل جنجالونه پیدا کوي، د هغه دعا نه قبلېږي. دلته اساسي موضوع دا ده چې سړی باید فکر په دې باندې وکړي چې څنګه د الله العالمین جل جلاله د دربار نه زه لاس ته څه راوړمه او زه یې د ځان دپاره وغواړمه. کله چې وغواړي بیا به ډېره ښه وي. زه به دلته لنډ مثال وړاندې کوم. ولې د خدای کور ته راځي، ښځې ورته وایي چې بچي دې نهر دی، لاړ شه د چا مزدوري وکړه، لاړ شه د چا مزدوري وکړه او اوړه راوړه بچو ته دی. نو دی راوځي، دی فکر کوي چې اوس به چاته ودرېږم، ولې خدای نه نه غواړم. ایسته راغی جومات کې، دوه رکعته اودس یې وکړو، دوه رکعته مونځ یې جومات کې وکړو، نفلونه یې وکړل، ویلې خدای پاکه اوړم ستا دي، غنم هم ستا دي، دا خلک هسې چټې لیونۍ دي، ستا په غنم ستا په اوړو دعوې کوي، زه به اوس څه خلکو پسې ګرځم، ولې ته نه راکې، صحیح ده. اولیا کې پوشي د اسباب، دا اولیا او پرزق کې پوش د اسباب، موسی خان بازی یو کتاب لیکلی، رزق اولیا کې پوش د اسباب، هغه یو کتاب لیکلی. هغه وایي چې دی ولی ویل چې الہ العالمین خنم خواستن تو ستادی دنیا ته تارا ولېګل، ادم علی السلام سره هم تارا ولېګل، خو خیر چې منځونه وکړه، وکړه چې راوته کور ته روان دی. کله چې کور ته روان دی، نو په کور کې ګوري چې دودی خیزی په کور کې، نو ولی خوشالېږي. کله چې راځي دروازه ټک ټک کوي، نو ښځې ورته وایي چې ته چیرته وي، هغه ورته ویلې زه خو هلته چیرته هم مصروف هم. و یو څوک راغلی او غږ یې وکړه، ویلې چې ده ته ووایه چې ته خپله مزدورۍ دې جاري وساته، نور د وړو غم منګار وختي خورو، موږ یې په خپله باندې راوړو. کور ته یې ورته وړه راوړي دي. او همدې موسی خان بازی رحمه الله د یو بل د ابو نافع په نوم باندې د یو بل ولي واقعه راوړې ده. هغه وایي چې د هغه په کور کې مړه نه و،
نو دی لاړ دی دوه رکعته مونځ یې کړی دی، ویلی دی چې الهي پروردګار وړه خو ټول تا سره دي، بل چا نه ولي وغواړم، تا نه ولي نه غواړم. نو یې باندې چې راوتی دی، نجار دی، د نجار دکان دی، ترکان دی، هغه دا بور نه دی د لرګو، دا بورې بوجۍ کې اچولی. نو دا دی ولي ته ورکړی، ورته ویلی دی چې دی کې بور دی، کور کې به وسوځوئ. نو ولي راغستی دی، دا بورې شاته اچولی د لرګو، دا چې کور ته راوړی کور کې خطا کړی، چې خطا کړی دی. نو بچی ډېر په بد حالت و، دی ډېر په منډه بیرته وتی، ویلی دی چې دا بچی مې اوس که دا بورو ګوري زما زړه کې درد رانه شي. دی په منډه بیرته وتی، جومات ته تللی دی. دی چې جومات ته تللی، جومات کې په نفل باندې ولاړ دی، وروسته لږ شېبه بعد ورپسې زوی راځي، وي پلاره ډوډۍ نه خورې؟ نه راځي ډوډۍ ته. نو دی چې کله کور ته راځي، دسترخوان د ډوډۍ نه ډک دی. نو ښځې ورته وایي، دونه ښکلې وړې دي راوړې دي چې ټول عمر یې دغه دوکان نه راوړه. ګوره د لرګو بور دی، الهو العالمین په وړو باندې ورته تبدیلوي. دلته عرض دا دی، دعا خامخا قبلیږي، دعا حتما قبلیږي. سیرت صاحب زه کنه دلته ناست یم، دا د دعا برکت ته که دلته ناست دا دعا برکت. دا چې چا دعا زمونږ په حق کې قبوله شوې ده، اوس هغه نفر نه معلومیږي. صحیح ده؟ بله. زمونږ دعا د چا په حق کې قبلیږي دا نه معلومیږي، ځکه دا خو هغه حکمت دی، دا خبرې خو پټې دي کنه، دا پټې دي. بعضې خلک دي هغه ډېر علم کړی خو علم کې برکت نه وي. بعضې خلک وي هغه توفیلي فضلي علم وي، چا ورته دعا کړې وي، نو هغه پوهیږي په دې باندې. دلته عرض دا دی چې دعا ډېره مهمه ده. نو دا چې تاسې د دعا موضوع ټاکلې ده، زه خپلو ټولو دوستانو مینهوالو باندې غږ کوم چې تاسې کوشش وکړئ دعاګانې وغواړئ، د ځان دپاره دعا وغواړئ، د وطن دپاره دعا وغواړئ، او په دعا کې اخلاص موجود دی. کله چې دعا اخلاص نه پور مامور وي ډکوي، الهو العالمین حتما قبلوي، هغه نه رد کیږي. نو ما عرض کوو چې د روژه ماتي په وخت کې دعا قبلېږي. د روژه ماتي په وخت کې الهو العالمین خلک د جهنم نه خلاصوي، الهو العالمین جل جلاله په خلکو باندې رحمت کوي. ګورئ رمضان المبارک چونکې راغی، چې راغی رمضان نه مخکې ګرمي وه، الهو العالمین لومړنۍ ورځې ډېرې یخې کړې. د هغې وجه دا ده چې زما بندګان د روژو سره عادت شي، زما عبادت صحیح وکړي، ستونزه ورته نه وي. بېرته خلک بړستونو ته بوتلل، د کابل خلکو کورته او کمبلې بېرته راوایستلې، وایې غوستلې، بیا یې په خپلو صفحاو باندې ولیکل، ویل چې یخنی دویم پړاو ته لاړه. نو دلته خبره دا ده، ګورئ الهو العالمین جل جلاله چې څه وغواړي هغه کولی شي. نو کله چې څه وغواړي کولی شي، دعا هم قبلوی شي. ډېر بدبخته انسان چې دعا به خلاف وي، ډېر کم عقل سړی به چې دعاګانې نه مني، او ډېر بې علمه سړی به چې هغه به دعا مخالف وي. عرض مې دا دی، دعا په اجتماعي ډول، په انفرادي ډول، په خاصو اوقاتو کې دا حتما قبلېږي، باید دوستانی وغواړي. مننه رحم صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. رحمت الله زموږ غوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام، خبرونې ته په خیر راغله، مهرباني پوښتنه وکړئ. ما هغه یو پوښتنه مې وه، ما دغه وخت دا خراب و، مثال جومات ته تلی نه شې، دا تراویح کور کې وکړې، شرط خراب و، یا تراویح کېږي نه کېږي؟ نه، دښمني لري دغه څوک چې نه شي تلی، که څنګه دا شرط خراب و؟ مثال وټای نه شې، شرط خراب و، غیر مثال ګرځي اغلی بل څوک یې ګرځي، مثال جومات تلی نه شې، کور کې تراویح وکړې، دا څنګه ده؟ سمه ده، پرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي. فکر کوم چې اړیکه پرې شوه، بله پوښتنه هم لرله. راځو ریحان صاحب، دلیدونکو پوښتنو ته هم راځو. خپل موضوع نه فیصل پوښتنه وکړه، په روژه کې شونډې سرې کول، عطر وهل او سر غوړول؟ فیصل جان، خو به شونډې نه سرې کوي، خو مطلب به ښځو د شونډو سره کول. خامخا روژه په عطرو، په رنجو، په لمبلو، په شامپو، په صابون، په پاکو کالیو، په خوشبویۍ، په دې باندې روژه نه خرابیږي. سرخی او سپیدا وهل، البته زنانه په کور کې دانه چې د باندې راوځي او یو کونج ته ودرېږي، یو شیشه مخته ونیسي او دغه غوندې سپنج غوندې ورپسې راوباسي، دغه نه داسې کول نه، بلې داسې نه، خپل کور کې. او د شونډو په سوري کولو باندې هم روژه نه ماتیږي، خو چې الق کې محسوس نه شي. صحیح ده؟ نو په دې باندې روژه نه ماتیږي، تشویش مه کوه. سړی چې روژه کې څونه چست او چالاکه ګرځي، هغو نه پرې روژه بیا تاثیر نه شي کولی. او څونه چې ځان سړی کمزوری ثابتوي، بیا ورباندې روژه تاثیر کوي، که نه سیرت صاحب؟ بل ورځې په تا هم تاثیر کړی، نن نامې خدا تازه یې، په ورځ تکلیف نه سازه وي، مریض غوندې وي، که نه. نو نن شکر دی، ښی خدای پاک دې جوړ لره سره زموږ د ټولو همکارانو، ځکه چې یو طرف ته روژه شي، بل طرف ته مریضي شي، ژوندۍ برنامې هم در په غاړې، دا ډېر سخت کار دی. دا وجه دلته خلک راولي کښېنه، بیا هغه ته معلومېږي، داسې خو نه معلومېږي چا. نو عرض دا دی چې په دې سره روژه نه خرابي. من نه رحم صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم سیرت صاحب. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ. السلام علیکم، سلام کوم بعد له سلام نه ما پوښتنه ده چې دا ستایا، یعنی خور ته سړی ورکولی شي که نه؟ یعنی خور غریب وي،
یو سال او بل سال هم لرم. مهرباني بله موکه بل سال مده چې د سرت د سستي ختمونه کوي مثلا روژه کښې څو دفې او په دې ختم کښې د خپل مور پلار یا د چې دوستان شریکوي نو هغوی ته هم ثوابیت رسېږي او هغوی ته سمه ده خپرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکړي. ریحان صاحب راځو د سفر پوښتنې ته. د دې ورور پوښتنه دا ووایه که څوک تور زیړی لري دغه تکلیف لري روژه ونیسي که نه؟ زه فکر کوم چې د زیړي تکلیف خدا خو د ټول مریضان جوړ کړي خو دغه تکلیف داسې وي چې دوا او غذا خوړل پکې لازمي وي ځکه په جګر باندې تاثیر ضروري نو چې ژوندی زیړی ولري هغه سړی کله روژه نیوی شي. ښه خبر دا ده چې هغه روژه وخوري روژه ونه نیسي ځکه چې سبا یې د کوما حالت ته بیا یا خدای مقبل حالت ته بیا هغې نه ښه دا ده چې روژه ونه نیسي. نګینې پوښتنه وه وایي که څوک یو نامحرمه کس لوڅ وګوري روژه ماتیږي؟ نه روژه خو یې نه ماتیږي خو البته د اصولو د ادبو خلاف ده او روژه یې ورباندې نه ماتیږي. رحمت الله پوښتنه وه ریحان صاحب وایي جومات ته تللی نه شو شرایط خراب دي وحالات خراب الله العالمین دې په ګران وطن کښې امنیت راولي او الله العالمین دې امن او صلح راولي سره دی چې امنیتي ځواکونه خواري کوي خپل سرونه په لاس کې نیولي دي خو د هغې باوجود مسایل مشکلات شته نو ګران وروره چې څوک امنیتي ستونزه ولري هغه د جومات ته نه ځي چې نه نور خلک په تکلیف نه دی په تکلیف خپل کور کې د تراویح کوي خو که یو قاري صاحب کور ته راوستی وی سیره صاحب ښه خبره ده وس بیا نه یو قاري صاحب نو قاري صاحبان خو هم چا سره ټیکې نه وهي خو که یو قاري صاحب ځان سره کور ته راوستی وی د هم پسې درېدلی او پردې شاته ورپسې زنانه هم درېدی نو ډېر به ښه راغلی وی یو څه به د قاري صاحب هم شوي یو څه به د دوی هم شوي وما هغه څه مې ښودل چې وس بیا نه وي بلې من نه ریحان صاحب راځو د مینې پوښتنې ته دې ویل چې سرسایه خور ته ورکولی شو که نه؟ او بلکل مشکل نه لري سرسایه چې خپله خور دې غریبه وي ورته ورکولی شي البته چې بېله وي او واده وي اوسېږي بل چېرته بیا کولی شي. من نه د دې بله پوښتنه ده وایي څوک چې کله ختمونه کوي په روژه کښې څوک دوه ختمه کوي څوک درې کوي څومره چې الله توفیق ورکړي بیا په دې کښې څوک پلار او مور شریکوي څوک ځان سره یو بل څوک یو چا ته بخي وایي کله چې ده مثال یو چا ته دا ختم وبخه خپله ده ته اجر پاتې کېږي؟ بلکل کولی شي موږ هم پکې ځان سره شریک کړي مشکله نه ده که نه موږ خو هم خدمت کوو د دوی دپاره بلې موږ ته هم باید پکې دعا وکړي نو په دعا کښې هر څوک ځان سره شریکوی شي ستا چې ختم هر چا ته وبخي ستا اجر د منځه نه ځي تا ته الله العالمین هماغومره اجر درکوي او چا چا ته دې بخلی دی هغه ته هم هماغونه اجر ورکوي. مننه ریحان صاحب بیا هم له کونړ نه اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله راحت زموږ غږ اورئ؟ وعلیکم سلام سیرت صاحب سال له جوړې خیر خوشحاله اوسې ته هم ستړی مه شې خوشحاله سیرت صاحب خیر جوړ تلویزیون غږ دې بند که نو راحته بیا پوښتنه وکړه. مهرباني اوس پوښتنه وکړه. سیرت صاحب ریحان صاحب څخه پوښتنه ده چې سرسایه کوم ایمان پکې تراویح او لمونځ کوي هغې سمه ده ښه پوښتنه خپرونه ګوره ریحان صاحب د راحت د کونړ نه اړیکه نیولې وه پوښتنه یې وویل چې یو ایمام پسې تراوی او مونځ کوي او سرسایه بل چا ته ورکوي څنګه ده جرم نه دی؟ ګورئ سیرت صاحب محترم لومړی خو جومات ته چې ایمام راولي باید هغه ته تنخواه معلومه کړي او ښه تنخواه ورته ورکړي ځکه اقلا د یو جومات شپېته کوره پنځوس کوره اویا کوره سل کوره دا خو لري نو په سلو اویاو کورونو باندې د یو ایمام تنخواه څه شی ده؟ دا ایمام بچي لري اولادونه لري کور لري زندګي لري ژوند لري بیا دا بعضې خلک وایي ملا په پیسو څه کوي نو ته په پیسو څه کوي؟ ګوره پیسې ضرورت دی پیسې ضرورت دی امامان چې جوماتونو ته راولي تنخواه ورته ورکوي امام ته تنخواه ورکوي ښه تنخواه ورته ورکوي بهترینه تنخواه ورکوي دولت دې ورته ورکوي تاسې ورته ورکوي نو کله چې امام ته ښه تنخواه ورکوي د میاشتې پنځه له شل زره افغانۍ ورته ورکوي ای تا سرسایه څه کوي ای تا پوستکي څه کوي صحیح ده؟ البته ستا پوستکي نه د مالونو پوستکي که نه سیرت هغه سخاتونه څه کوي بیا خیراتونه څه کوي ټیک ده؟ خو که چیرې امام ته ښه معاش ورکوي هغې ته بیا دا سرسایه مه ورکوي خو راحته که چیرې امام ته تنخواه نه وي نو چې تراوی هم پسې کوي منځونه هم پسې کوي امام دې دی د ټولو له لومړی نه مستحق هم دا دی بیا سرسایه هم ورته ورکولی شو زکات هم ورته ورکولی شو. من نه ریحان صاحب له بلخ نه اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ. زما پوښتنه دا ده د پلار مور مې مړ وو په روژه کښې او مور مې یو غړپ اوبه څښلې په روژه کښې آیا دا څه روژې وړي چې دنه مرور ودوړي دغه یو غړپ اوبه ولې وڅښلې یعنې ډېر بېحده تږې وه؟
خبرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي. ریحان صاحب د ناهیدي پوښتنه وه، دویل چې د پلار ورور یې مړو او خاتمی غم به پې ډېر و، تکلیف به پې ډېر و، روژه کې یو ګوټ اوبه څښلی فقط جرم به ورکوي که نه قضایي؟ ګوره کله روژه چې ده اله العالمین فرض حکم دی، خو که یو سړی دغسې حالت ته لوېدو سیرت صاحب ګوره، یو سړی د بلډ فشر تکلیف لري، فشار تکلیف لري، یو وارې ورباندې خفګان زور وکړه یا شوګر لري او روژه یې نیولې ده، موږ خو زیدیان هم ډېر لرو، ځمکه او اسمان پېژنم، موږ خو زیدیان هم لرو که نه، داسې زیدیان هم شته دی چې پیشلمي کې سلاتې خوري. بلې خبره دې واورې، داسې زیدیان هم شته دی. خبره دلته دا ډېره مهمه ده او بیا سړی تکلیف هم ولري، سخته ده. نو که چیرې سړی دغسې حالت ته ورسېده چې خدای مکه د هلاکت سبب یې ګرځېده، نو بیا د روژې ماتول ضروري دی. نو بیا ښه خبره ده چې اوبه وڅکي، نو چې اوبه یې وڅکلی دی، یو ګوټو به غم ورباندې زور کړی، څوک مړ شوی دی که نه، نو بیا خو نور خوراک وروسته نه دی کړی. کله چې اختر کې خیر تیر شي او د جلبیو میلبیو نه ورته فارغ شول، یو ښه ګلالۍ روژه به ونیسي او دا روژه یې په خپل ځای صحیح ده. مننه ریحان صاحب. بیا هم راځو ریحان صاحب خپلې موضوع ته. مخکې تاسو اشاره وکړه چې دعا دغې کې به لږ پاتې شو چې یو ځانګړی عبادت دی. موږ او تاسو خپله ګورو سره اوس ډېر خلک چې جومات کې دعا کوي، لیدونکي موږ ګوري، خو دغسې لاسونه یې نیولي د جومات هغه لاړې شماري که نه، او دلته خدای نه دعا نه ده که نه. مخکې تاسو چې دعا یو ځانګړی عبادت دی، څوک داسې کوي، څوک سترګې پټي، چا لاسونه داسې نیولي، اوس راځو دې ته چې دا څه ډول باید وشي او څنګه عبادت. ګورئ دعا لومړی چې باید دعا ته لاسونه جګېږي، داسې لاسونه جګېږي چې سیره صاحب دی سینې طرف ته داسې مخامخ شي، نو داسې ډېر، نو داسې ډېر، نو داسې بلې که دا دعا دا چې لاسونه داسې نیولي، دا دعا نه ده. په داسې حالت سره چې دعا ونیسي، لاسونه ونیسي، دا لاسونه به داسې کچکول غونته کېږي، ربه لاسونه مې کچکول دي، تانه غواړم، بلې تانه غواړم، نو بیا اله العالمین جل جلاله د انسان دعا قبلوي، بیا به د خپلو لاسونو ته ګوري، خپل زړه ته به متوجه کېږي، کوشش به کوي چې حالت د ډېر انتهایي عاجزۍ جوړ کړي. سړی څونه په عاجزۍ ودرېږي که نه، اله العالمین جل جلاله هغه ډېر رحم ورباندې کوي. نو کله چې سړی په عاجزۍ باندې غوښتنه کوي، دا د ګوره د موسی علیه السلام او د شپونکي مشهوره کیسه ده که نه سیرت صاحب، مشهوره کیسه ده. موسی علیه السلام پلار روان دی، شپونکی ناست دی، وایي خدای چې ته مې میلمه شوی وې، او د دې مېږو شیدې مې در باندې څکلی وې، د دې مېږو پیروي مې در باندې خوړلې وې، او د دې مستې مې در باندې خوړلې وې، ته به ستړی شوی وې چې ما د لخپې زور کړی وې. موسی علیه السلام شپونکي ته څپېړه ورکړه، ویل ظالم الله مسلمان شوی نه یې چې بیا لاړه بیرته کافر شولې، دا ولې داسې وې؟ نو هغه ورته ویلې چې ولې دې ووالم، ویل دا خبرې بې ادبي ده، د اله العالمین په شان کې دا مه کوه. شپونکي ویل ښه بې ادبي ده، وایو موسی علیه السلام لاړه، اله العالمین جبریل علیه السلام راولېږه، موسی علیه السلام ولې دې ما زما عاشق جدا کړ؟ بلې هغه ویل خدای بې ادبي کوله، ویل نه پوهېده، نو چې نه پوهېده مې تا څه کار ورسره، ورشه ورته وایه چې څه ویل کار یې خپل دی. بېرته موسی علیه السلام راغی، شپونکي ته ویل و سړی څه چې دې خوښه وایه، زه پکې کار نه لرم. هغه ورته ویلې نه، اوسه پورې مې چې څه ویلي دي همې ویلي دي، خو آینده یې ځکه نه وایمه چې اوس په دې خفه یمه چې ما نه اله العالمین څونه خفه شوی دی. د شپونکي عقیدې ته وګوره که نه، چې ما نه اله العالمین په دې خفه شوی دی، آینده داسې نه وایم. دلته دعا م هم داسې د سیرت صاحب، سړی باید داسې دعا وغواړي، بچی چې د پلار نه غوښتنه کوي څونه په عاجزۍ کې دی. بلې صحیح ده که نه، دوست چې دوست سره خبرې کوي نو څونه په مینه او محبت ورسره لګیا وي. دلته هم سړی باید کاملا اخلاص موجود وي، جړه موجوده وي، زارۍ موجود وي، او د جومات لاړې دې نه شماري، نه دې لاندې کاسې شماري، دعاګانې دې وغواړي، دعا دې وکړي، ښه دعا دې وکړي، بهترینه دعا دې وکړي، خصوصا اجتماعي دعاګانې دې وکړي. او ګورئ سیرت صاحب، دعا باندې تقدیر هم بدلېږي او دعا باندې حالات هم بدلېږي. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم. اله العالمین فرمایي د هیچا حالت نه تغیروما چې تر څو خپل حالت په خپله تغیر نه کوي. نو خپل حالت تغیرول دا دی چې دعاګانې وغواړئ، اجتماعي دعاګانې وغواړئ، په کور کې وغواړئ، خپل بچو سره وغواړئ، مساجدو کې وغواړئ، چې تر څو پاک اله العالمین په ګران وطن افغانستان کې سر تاسری صلح او امنیت راولي. مننه رحم صاحب. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. محمد سمیم زموږ غږ اورئ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام وروره، د ټلویزیون غږ دې بند کړه، مهرباني پوښتنه وکړه. خوشحاله اوسې، الله دې جوړ لره، مهرباني. روزه سمه ده. خبرونه ګوره ریحان صاحب، په دې اړه معلومات درکوي.
ریحان صاحب راز مخ کی چنار او پختنه دی خور اخسته او پختنه داسه و چی خور ویل چی زما میړه په خارج کې دی او زه لرب نه دا دعا غواړم چی زه هم خارج ته لاړ شم ودا دعا صحیح ما او سره خپل میړه سره ځکه دعا وختر شي مشکل نشته چی هغه مسافر دته نه لري دعا غواړي چې رزم نږدې ال دوار شم یو کورم په دې کې ممانعت نشته کولای شي داسې دعا وغواړي د سمیم ورور په پختنه و پچکاری ګوره سره صاحب د پچکاری موضوع چې دا ګورې سره صاحب د پچکاری موضوع چې دا زمنګ د علما چې دی خورته کتابونه معلوم دي خو خپل نکته په کې لګي لګي احتیاط پکې پکار دی والا که احتیاط والا زه دې احتیاط والا ته وایم چې اول هته مصنف نه نه ته مؤلف نه مصنف نه مؤلف نه مترجمه صحیح ده فقط او فقط لستون کې نو چې لستون کې ته پوي دي کې مفتي کفایت الله خو پويږي ته پوي کې اشرف علي تهانوي رحم الله خو پويږي ته پوي کې رشید احمدي غنگوهي خو پويږي ته پوي کې مولانا بدر عالم میرمیټي خو پويږي ته پوي کې مولانا حسن بدني خو پويږي ته پوي کې کده مصر ازهر شیخ شيوخ خو پويږي عجیب خدا ده زمنګ په ملک دي فیسبوکونو والا ناس دي شیخ پلانې دي او شیخ پلانې دي ولا کې دي صلاتو شیخه گزارا کوا سم په خبره ځان پویاو زما برنامه تعقیبای سیره چې بله ما سره خدای دوستان مینه ډیره لري زه هم سره مینه لرم دا زما برنامه شیر کوي دا چې دا وګوري نور لاره تیور کشي به وای سیدا درهان مفتی صاحب خبره په خپل ځسی ده خو احتیاط پکې نو ستای د احتیاط سره څه کار ته څه مونږ ټیکسي ته خونه کې نه ولایسته پکې احتیاط کې روزه په هغه شی باندې ماتېږي چې ډایرک مې دی ته زی درګونو دلاره نه درګونو دلاره نه که هرڅه وی په دې سره روزه نه ماتېږي او مسلمانانو دوستانو ورونو دې سره روزه نه ماتېږي د رات په پیشکارای د غوخې په پیشکارای سیرم باندې ګلوکوز باندې یو سره د اچانک خېټه خراب شو نو غواړي چې روزه وخوري صلاته خورلې صلاته خورلې کولای شي چې سیرم تیر کړي په دې روزه نه خرابېږي بله دا مولیان وای دې کې احتیاط پکار دی او مناسب مناسب تا ته وایم کوشش وکا مطالعه وکا سبق وایا درس وایا لاړ شه سر دوباره د خلاصې کیدانی نه شروع کلوې دورې پوری وایا د لوی دورې نه بعد بیا لاړ شه دارو لفتا وکا غې نه بعد بیا فتوی ورکا فیسبوک کې کینې لیکلو کې معلوم هم نه چې ته خدای خبرې چې خو ځان سره د شیخ لیکلی دي چې شیخ شیخ خو هغه ته وایي چې دوره که حدیث یادي اتا دوه دانې هم نه دي زده شیخ امام بخاری او شیخ امام مسلم او ابو داوود او ترمذی او نسائی او هغه شیخو په شیخو باندې درګه ولاړ دي خام خامور کې دي ځان ته شیخو خام خامور کې دي سیرت بله خام خامالکان ځان ته خپل شکر کنټرولول نه شي خپل مریضی کنټرولول نه شي تکلیف هم لري دي ذهن بله د غیبا وجود داسې کوي ګورې دوستانو په پیشکارای باندې روزه نه ماتېږي په سیرم باندې روزه نه ماتېږي روزه ته تاوان نه رسي او چټي څوګنم کوي سیرته څوګلو نه خپل رک سوري کوي خو ریحان صاحب که دغه سیر د سیرم مریض چې شو او دې حد ته ورسېد ته ډاکټر صاحب سیرم ولیک نو خدای باید روزه مخریزه خوري مریض وینو ګورې سیرته یو سړی د تبه ده تبه شدیده ده بله تبه شدیده ده غواړي چې روزه وخوري اسلام ورته روا کړي موږ ممانعت نه کوو ما ته ممانعت کړي نه کوو و یو سره وای نه خرمه پچکاری ځان ته کوم نو ودی کی څه مشکل لري که روزه خوري ودی خوري منګ اعتراض نه لرو یعنی من د مریض په سر چا سره جنجالو نه کوو بله یعنی حق ده حق ده ودی خوري وای نه خرم زه په سرم کنټرول یم زه په پچکاری کنټرول یم نه غواړم چې روزه وخرم نه دی خوري نو به په زور په ولی خوري داخله بله به دې په زور په نه خوري چې خلکو ته په زور کې شک ور واچي جمعهونه قبضه کړی دي سبق نه دی ویلې صحیح ده بس پر سر سایه وش مارا یو پلاستیکی کارکولیټر پیدا کا د ورځې چې دوه کور حسابې د خپل مقتدیانو امداد درته کافی ده پچکاروي مشکاروي ګوتې مو وا ځکه که پچکاروي ګوتې وې ځان ته تاوان ورسې بله ځان ته تاوان ورسې او من قیاس نه کو دی وای تاسو په مارو په لړم باندې قیاس کې تلې ونه ځ قیاسونه میاسونه نه کوم قیاس به تکه چې تا کتاب الله او سنت او اجماع نه دلسته بله ته به قیاس کې صحیح ده زمنګ فقها زمنګ فقها با زوای چې په لړم او په مار باندې دغه کوي قیاس کوي کنه پچکاری ور سره مقایسه کوي خو دلته اساسي موضوع ده سیرت چې دا نو ورزي هغه ته مېده ته نو ورزي اوس چې رګونه هر څونه ډک شي خو بیا مېده تقویه کوي دا سیرم ګور زه راځم هم دا خبره زه کوم مېده تقویه کوي خو مېده ته شاده ډک نه دا سیرت خوراک او سکاک نه ده سیرم نه خوراک دی نه سکاک دی هغه چې د خلې د لارې نه خوړل شي مونږ والی وایو چې یو څوک دی په استنجا کې دغه نه کوي صحیح ده ډیر پراخه دی نه کینی
شو دلته اساسي موضوع دا ده یو څوک دی هغه د بواسیرو تکلیف لري شو چې کله تکلیف لري هغه دپاره د ملهم استعمالول که چیرې د باندې وو ستونزه نه لري که دننه وو ستونزه لري اوس راځم اوس راځم دې ته که نه دې ته زه خبر کوم هغه مسله دلته سیرت صاحب محترم معده د خولې د طرفه او د اندامې مخصوصه طرف نه هلته ډېره نږدې ده د دې وجې نه فقها لیکي البته زمونږ د فقهاو مسلک هم دا دی چې د بواسیرو که داخل وي که د باندې وي د هغې په غړولو باندې روژه نه ماتېږي که تر څو پورې مکمل اوبه نه وي تېرې شوي اوبه نه وي تېرې شوي په هغې باندې نه ماتېږي یو سړی دی لامبې په ډنډ کې معده کې یخوالی محسوسېږي که نه محسوسېږي زړه یې یخېږي که نه مزغه یې یخېږي که نه اوس به ته ورته وایي چې روژه دې ماته شوه نه ده ماته یعنی تحقیق دا دی چې په پیچکارۍ سره روژه نه ماتېږي حتی که یو څوک د پوستکي کې انسولین ځانته وکړي هم روژه ورباندې نه ماتېږي ښه خبره دا ده چې دا خلک خپلې روژې که سیرم وکړي ګلوکوز واتن ده خو تقریبا د منځه ځي نو ګورئ حکیم الامت مولانا اشرف علي تانوي رحمه الله لیکلي چې د ګلوکوز په چوړولو باندې روژه نه ماتېږي او دلیل د هغې دا دی چې دا د رګونو د لارې نه بله ایرګونو د لارې نه که یو سړی د جوس نه دی جوس که ډاکټر ورته لازم وګڼي او درک د لارې نه دته ور داخل کړي روژه پې نه ماتېږي سیره صاحب ځکه د خوراک په خوله نه دی کړی یو خدای چې سړی عقل جنګوي لکه دا زمونږ خونانه چې جنګوي موږ وایو عقل مه جنګوئ کتاب ته مراجعه وکړئ کتاب ته مراجعه دا ده چې روژه ورباندې ماتېږي ما خپلو مینهوالو ته ویلي خو نر غوندې لګیا دي چا چې پیچکارۍ ته ضرورت وي ډاکټرانو ته مې هم ویلي دي ټوله ورځ دا مولیان لګیا د فیسبوکونو کې دی ځان پسې اچي او دی په دې باندې نه مشهورېږي وجه دا ده چې خلک پوهېږي خلک دلیل ته ګوري خلک هر څه باندې پوهېږي خلک اوس هغه خلک نه دي چې دی په دې خبرو باندې نه پوهېږي او دی فکر کوي پخوانو مولیانو به خلکو ته ویلي وو چې نو دې مات شو روژه دې ماته شوه بله وو چې بدن دې نه شو روژه دې ماته شوه ښکر چې دې ولګوه روژه دې ماته شوه ولې ماته شوه هېڅ نه ماتېږي چا ویل ماتېږي تر څو چې دې خوراک نه کړی روژه نه ماتېږي مننه رحمت بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام وروره ستړی مه شي مهرباني پوښتنه وکړئ سمه ده سره د دې چې په غږ کې ستونزه مو خو بیا هم ستاسو پوښتنه مونږ واخیسته ریحان صاحب د عزت الله پوښتنه وه زکات په اړه وه وایي سړی خور ته یا ورور ته ورکولی شي که نه سره د دې چې هغه زلمي بچیان ولري کار کوي داسې خلک شته چې کار مزدوري هم کوي خو بیا هم هغه غریب پلار زوی ته زوی پلار ته ډېره لنډه خبره ده اسانه فرموله ده او پلار زوی ته زوی پلار ته میړه ښځې ته او ښځه میړه ته زکات نشي ورکوي نو ټولو ته زکات ورکول کېږي مشکل نشته صحیح شوه یعنی ورور ته زکات ورکولی شي د ورور خبره کوله که نه ورور ته زکات ورکولی شي په دې کښې ممانع او خور ته هم زکات ورکولی شي نو ستونزه په دې کښې نشته پلار او زوی مې وویلې ځیره صاحب ته ورور یې ستا بد ورور دی تا نه بیل دی تا ته الله پاک پیسې درکړي صحیح ده هغه تا نه بیل دی هغه کمزوری دی حق سره سره چې ته حق ورته ورکې خو ځورېږي خور ته که نه ته کولی شي زکات هم ورته ورکې اسلام مبارک دین راوګرځولی یعنی څوک چې چانه چې څوک پیدا وي بچیان مسیان کړوسیان زکات نشي ورکوي او بره چې څوک دي نیکه پلار نیکه تر نیکه غور نیکه نشي ورکوي نو ټول ډېر بهترین ډېر ښه کار واه خو سره دا کې سیپ سیپ کې ټول راغلی ورته دینه علاوه زکات ورکوي دی خلکو ته هم تکړه شي زکاتونه ورکوي دی خلکو ته الله دې توفیق ورکړي واقعاً چې دغه څوک پوښتنې کوي زموږ لیدونکي دې نه معلومېږي چې دوی زکات بلکل یې ورکوي الله دې ورته قبول کړي بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله کنداغه زموږه غوري وروره که زموږه غوري مهرباني پوښتنه وکړي اورم چې غه غوري نو مهرباني دا سوا دی چې حاجیان ځینې خلک روژه کښې نسوار اچوي ځینې روژه ماتېږي که نه ماتېږي زیات خلک څوک ښه خلک لا اچوي اوس هم ولې سمه ده خپرونه ګوره ریحان صاحب را سره دی په دې اړه معلومات درکوي ریحان صاحب نو پیچکارۍ ته نږدې پوښتنه راغله ګورئ د نسوارو د پیچکارۍ د ځمکې او د اسمان فرق دی نسواري سړی چې دی که نه دا خو لا بېخي رګ کښې هم نه ځي صبر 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 غلی شه سیرت دا خوله کښې اچي که سیرم چا خوله کښې واچوي غرغړی کړي روژه یې ماته ده
خو د رګونو د لارې نه کتیر که روژه نه ماتېږي. هر چا چې خوله کې نسوار واچول تنها دا نه چې قضیه کفاره ورباندې ده، کفاره ورباندې ده. ولې؟ په نسوار، په سګرټ، په قیلون په دې روژه ماتېږي. او که چا خوله کې واچول په دې پوه شي چې په دې سړي بیا کفاره راځي، قضیه ورباندې نشته، کفاره ده ورباندې، په دې سره روژه ماتېږي. وجه د هغې څه شی ده؟ ځکه نسوار د ده دپاره مستقل غذا ده، غذا. بلې، ما یو نسواري نه پوښتنه وکړه، زه خو چون دې شیانو سره تعلق نسوار نه کوي، سیره تا ته معلومېږي؟ نه، چې څوک نسوار کوي هغه ته معلومېږي که نه؟ زه فکر نه کوم دا زموږ تخنیکي همکاران بهیې هم نه کوي. نه، خبره دلته بله ده. ما یو نسواري نه پوښتنه وکړله، هغه ما ته ویل ریحان مفتي صاحب مالا وایي درې ورځې ډوډۍ مه راکوه، خو په نسوارو باندې مې موړ ساته او داسې مزغلوه چې څه رقم یې تا خوښه. ما ویل ولا دې نسوارو کې کمال شته، معلومېږي دا په نسوارو باندې کمال نه وي. دونه خلکو څه کول؟ روژه پرې ماتېږي، په نسوارو ماتېږي، په قیلون ماتېږي، په سګرټ ماتېږي. چا چې خوله کې نسوار واچول کفاره ورباندې شته. نسواریانو همدام وخت دی نسوار پرېږدی. خلونه هم وروره توبدانیانې جوړې کړي دي، غاښونه هم ورباندې زیړ کړي دي، وښکې هم ورباندې زیړ کړي دي، او ښځې درنه په تکلیف دي، تاسې ورسره په تکلیف استئ، مجلس درنه په تکلیف وي، د خولې نه هم بوی ځي لکه پټرولي موټر کې چې ډیزل واچوي، دا کارونه مه کوئ. پوه شوې په خبره؟ نسوار پرېږدی، ښه صحیح یې پرېږدی، ټیټ یې پرېږدی، او نسوار نور مه کوئ. همدغه موقع ده، که چا په روژه کې نسوار واچول روژه یې پرې ماتېږي، کفاره ورباندې راځي. اگر چې زما ښه خانډیوالان دي، هغه نسواریان دي، اوس به بیا خپئ چې په نسوارو را ولګېد. خو خبره دا ده چې دوستانو زړه مې در باندې خوږېږي، نسوار مه کوئ. د نسوارو په ځای باندې مڼې خورئ، هغه هم د روژه ماتي او د پیشلمې په وخت کې. نه غرمه کې وخورئ، ریحان صاحب ویل چې مڼې وخورئ، نسوار به نه اچوئ. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله، مهرباني پوښتنه وکړئ. خورې السلام علیکم. وعلیکم السلام. زه نفس تنګي لرم، اکسیجن نه ورخم، یو مکتول ګولۍ خاصم، روزه نه شم نیوی، او عملام لرم بیا نو مستو. او حمل دنه همیشتو لرئ؟ سمه ده، خپرونه ګوره. ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکړي. ریحان صاحب، د شکیلا پوښتنه وه چې د نهه میاشتو حمل هم لري او نفس تنګي هم لري او باید اکسیجن هم واخلي، او ډاکټر هم ورته وایي چې روژه وخوره، او دا بیا هم نه نه، همدا اوس یې روژه ماتوي. اوس هم روژه یې، اوس هم ورته اجازه ده. څه کم 15 بجې دي که نه، پاو کم 15 دي، دوه ساعته وخت پاتې ماښام ته. بلې، څه د پاسه دوه ساعته. اوس هم خورې روژه ماته، که ضد مه کوه، ماشوم ته دې هم تاوان رسېږي او تا ته هم تاوان. روژه مه نیسه، په تا روژه نشته. پیغمه دې خپلې روژې وخوره، چې کله ماشوم پیدا شو، ماشوم ښه شو، تکړه شو، ژمی به هم راغلی، په قلاره په قلاره یوه یوه بیا ونیسه. من نه ریحان صاحب، راځه چې راشو بیا هم خپلې موضوع ته. مهرباني. دعا مو موضوع ده، او واقعا ښکلې رڼا پرې واچوله. اوس راځو چې یو چا نه دعا غوښتل، یو چا نه دعا غوښتل په شریعت کې جواز لري که نه؟ که چېرته جواز لري، د چا نه باید دعا وغوښتل؟ بلکل، د بل سړي نه دعا غوښتل جواز لري، خو چې سړي کې د دعا اهلیت موجود. ګورئ، پیغمبر علیه الصلاة والسلام عمر فاروق ته وویلې چې زمانه وروسته به پلانې ځای ته لاړ شي، و سړي نه به دعا وغواړي زما د امت لپاره. علما وایي صحیح دي، وایي څه قرني وکړه، صحیح شو. ارسل ته دا دی د نیک سړي نه دعا غوښتل. ان رحمت الله قریب من المحسنین، د دې آیات لاندې مفتی محمد شفیع رحمه الله لیکلی چې رحمت د الله د نیکانو خلکو تر څنګ وي. نو کله چې نیکانو خلکو ته ورشي، هغوی ته ووایه چې ماته دعا وکړي. بل حدیث کې راځي، پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کله مریض پوښتنې ته لاړې، مریض ته ووایه چې ماته دعا وکړي، ځکه د مریض او د الله ترمنځ پرده نه وي. ګورئ، دغه حدیث او هغه حدیث د دواړه دلیل په دې باندې دي، او هغه آیات چې د نیکانو خلکو نه دعا غوښتل د لازمي دي، سړی ته نه دعا وغواړي، خو د نیکانو نه هر چا نه به دعا نه غواړي. بعضې خلک دي منجوران ته ډېر کلک کلک، منجور که دعا قبلې دی خپله به منجور نه وي، منجور که دعا قبلې دی خپله به منجور نه وي، خپله به زیارت کې ناست. منجور د خیرو کډوړې، د خیرو کډوړې، منجور د خیرو کډوړې، منجور لټ، منجور ډوډۍ خور، منجور چاندره غونډوونکې، منجور هیڅ شی هم ناسي، چرټي شی کور و ښځه او بچي ته پاتې راغلی ناست دی. منجور هم زیارتونه به دې ساتم ساته، ته پوه شه، زیارتونه دې پوه شه. منجور نه دعاګانې مه غواړې، او منجورانو کې ډېر غم هم سیرت شه. متولیانو کې اوس غم پیدا شوی، دا غویله منجوران دي. نو دې خلکو سره جنجالونه ډېر، د دې نه به دعا نه غواړي. بعضې خلک یې د بازار کې خیرن پیرني، اوږده اوږده نوکانې دا رسېدلي دي، دا بالکل خیرو کې رسېدلي، خیرو کې نمبر ۱ دي. د ملاریا میاشت هم تی پناه غواړي، که په دغه خیرن د ملاریا میاشت کېنه، ټک سره به مړي، ځکه دا سړی ټول په خپله ملاریا ګرځېدلی دی.
دې خار کې شته د خیرن پیرنی نو دې خلکو نه به دعانه پاک سړي نه به دعا غواړي سوتره نه به غواړي عالم نه به غواړي پیر نه به غواړي مفتی نه به غواړي مظلوم نه به غواړي مور پلار نه به دعا غواړي خځې ته به دعا وکړه اولاد ته به دعا وکړه تاسو خلکو نه به دعا غواړي مننه رحم صاحب به همړي کړلو السلام علیکم و رحمت الله عابد پردیس وروره د خپل ټلویزیون غږ دې بند کړو پښتنه وکړه سلام وعلیکم السلام مهرباني پښتنه وکړئ انا دا ضرور شیخ یو انسان د خپل کوروالې سره پروژه کې سره یو جېسي پروژه ماتيږي او کنه ماتيږي څنګه یو ځې شي جما وکي کنه بیا هم پیس پکې کړلې پیس پکې کړې نه هڅه وکړه خزاو نارینه خپل خزاو خپل میړه سره یو ځې شي کجې ما وکی چې جرمانه پښته کنه او کجې ما ونه کی ورې سره سره خزه سره کې ناشته شي پاتې دې شي حتی خپل ولې شي د سره روزه تاوان نه کی صحیح ده bale خزه میړه دواړه کې ناشته شي پاتې دې شي سملاسته شي خو چې په ځان باندې مطمئن وي او چې په ځان باندې مطمئن وي چې ځان کنټرول وي شي bale صحیح ده دا وګړي روزي دې کې سم کنټرولې کنه او نو کچيري یو ځای شول bale نو بیا په دواړو باندې کفاره شته تنها قضیه ور باندې نشته یعنی شپې ته روزي او دا قصدي کنه سره سره قصدي ما ملت قصدي ده دا قصدي ده نو کله چې قصدي و شو جما نو په دواړو باندې خې ګلالي یو شپې ته یو شپې ته روزي دي او بیا بنسي بیا بنسي دا روزه هم نه خوري bale خو کچيري دې په دینیت چې یو وخت ډېر دی اذان لانی دی شوی او په منځ کې وخت پیتیر شوی نه موبایل ته پام او نه ټایم پیس ته پام او نه د لاسپیکر او غرار او برار او د کنه لکه د امبولانسونو کولې نه چې برق نه لاسپیکر आवाज نه او کې دې چې برق دلته برق هم د غال دي دام نو نو بیا خو دلته قضایي ور باندې شته کفاره ور باندې نشته خو قصدن چې وی به ور باندې کفاره شته دي دوستان دی باید ډیر احتیاط وکي هم خو نه دي احتیاط وکي هم دي ورونه احتیاط وکي من رحم صاحب عبد الله نن د می وخت د می ته ورزو قدر من لیدونکو لاند د ملرو چیرته مزه ل خبرونه سره پات درنو لیدونکو به هم ستړي نشي رحم صاحب بخت الله لکټه خل نړی کوي موږ په څنډه دا وې د روزي د نیولو مصرف نه لرم روزه څنګه د ویني سم څنګه ونی سم څه مطلب روزه نشم پیسې را سره نشته د څه وخت لمو اغه پښلمه وکما نو روزه ماته څنګه دا ویني سم کنه ډیر مننه ګران اورورا ستاسو غږ به زما ټولو دوستانو مینوالو سیرت سی ورته ورسو خا خبره ده چې کو واقعا هم داسې ویل کده ته چې وای کما سره اړیکه ونی سي زما پښتنو کې زما د بل ملګری پښتنو کې زستا مشکل حلوي شه د خدای په حکم سره ستاسو استاد بچو مشکل تر اختر پورې حلېږي زم تیارم دیتا چې مشکل دی حلکم د خدای په حکم سره او کولای شم چاته دی اوم سپارم هو خود روزی نیول در باندې شته باید روزونی سی به وسلی کېګم کو واقعا د کټخیلو وی به خو بده ما پیژن بلکې کټخیلو کې ډیر دوستان لرم ملګری لرم نن تاسو ولاړل نو خو خبره وای دی برابطو کې د مشکل بصیرت سی ور حل کو خدای دی منطقه الله مجر الله تعالی تاسو در کی حمید الله پښتنه وې شکر می پرونه ول پرون چیک کړ په 2302 دیش کې وو شکرې او غوړم چې گاونډي هوا ته لاړ شم د علاج لپاره او ګرمۍ مې ډېر ده او خپلې مې سره روزي روزي مې سګرانه چې وروره چې چیرته ونل ویږي خدای مکه زوفیت در باندې رانه شي روزي مې سه شکر والا او خبره ده چې خدای دې موږ ته نو ساتي او ساتي خدای جوړ کړي نو روزه مې سګرانه پر روزه در باندې نشته ده یو خو سفر دې مخ ته دی بل ډاکټر ته زیبل دې شکر ډېر لوړ دي خو خبره ده روزه مې سه رهان څه پوسره زو دې ته چې ډېر ورو نمک تاسو په لګرنا واچوله د دعا د نه قبل دې شکایتونه کوي او لکه څنګه تاسو په دې مننه واچول چې درو جماعت بهترین وخت دی دعا او کله چې دوی لیدونکي وای چې په دنیا کې ورته ضرورت لرم نه غواړم چې اخرت کې اجر راکې ځکه چې اخرت ته مثال نه فل کوم تراوی کوم دا کوم دا کوم په دنیا کې من دا اوس پیسې په کار دی فلان کې بار بار به غواړي باید وره کوم bale بار بار به غواړي څه باید هم دغه دعا به کوي بار بار به غواړي دنیا کې به قبلېږي هم دغه دعا به غواړي بار بار به غواړي bale په یو ځل نه دوه ځل نه درې ځل نه څلور ځل لزل شل ځل دوه به قبلېږي حتما به قبلېږي من رحم صاحب به هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله محمد داوود مهرباني آیا دعا میشه یا نمیشه خط دادن را میگه خط برای سال آیات کریم نه میخوام و یکی همی یک طفل شیرگیر
در خانم که مثال طفل 5 ماه 6 ماه داشته باشه، طفلش مریض باشه، آیا روزه اگر نگیره کنم پروانه دارم؟ سمه ده خبرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکړي. ریحان صاحب د ورور په مخکې نه پښتنه خو پوه نه شو ځکه مخکې لدی چې موږ سره خبرې وکړي مخکې نه پښتنه شروع کړې وه هم تخنیکي هم کار سره راغېدل کښې دوی مو پښتنه دا وه کېدای شي ډېر لیدونکو سره دغه پښتنه کومه زنانه چې د څلور میاشتو پنځو میاشتو ماشوم ولري ډېری خویندې روژه نه خوري ریحان صاحب او هغه وږې چغې وایي شرایط ورته څه وایي؟ ګورئ بعضې اوقاتو کې د روژې خوړل لازمي دي زیرت په داسې حالاتو کې چې سړی هلاکت ته ځي، بچی حملې تیخور زوی لورې هلاکت ته ځي، مور ته د روژې خوړل لازمي دي. بله باید حتمی وخوري. هغه خویندې چې د درې میاشتو څلور میاشتو اولادونه ولري هغه یې باید روژه وخوري ځکه چې سینو کې شودي وي خپل اولاد ته یې ورکړي. ګورئ نو ولې ضد کوئ؟ دا ملک خو ضد خراب کړ، دین کې هم ضد مه کوئ چې درته روا دي ویې خورئ، چې روا دي درته ویې خورئ. الهو العالمین فرمایي فمن كان منكم مريضا او على سفر. دلته هم ته د مریض په حکم کې راځي ځکه که ته نه مریضېږي اولاد دې مریضېږي، ماشوم دې مریضېږي، د خور زوی دې مریضېږي، دغه صحت د تاوان سره مخامخ کېږي، د غاډو کې تاوان سره مخامخ کېږي، آینده د هغه تاوان سره مخامخ کېږي. د دې دپاره د خویندو ته ویمه ضد مه کوئ، څوک چې ضد کوي ښه نه کوي ضد مه کوئ. خبره دا ده چې بیا روژې وخورئ وبیا نیسئ، خیر دی ځوان یاستئ، خدای به موقع در کړي وخت به در کړي بیا به روژې ونیسئ. مننه ریحان صاحب. دغه ورور بله پوښتنه هم چینه راخستې او پوښتنه دا وی کله چې تراوکې ولاړې او قرآن کریم اوري، یعنې قاري صاحب یا ملا صاحب هلته تلاوت کوي، زړه کې د یو دعا ګرځي، دغه دعا کوي او چې زړه کې ګرځي پروا نه کوي. مننه ریحان صاحب. او اخري بله پوښتنه دا چې زموږ موضوع دعا وه او راځو اوس ازار خیرا او بددعایي ته راځو، د چا زر قبلېږي چې سړی ځان وساتي؟ د هغه چا خیر زر قبلېږي چې زړه یې درد وکړي، چا زړه مه ازاروئ، چا چې اتقو دعوت المظلوم بترس از آه مظلومان که هنگامه دعا کردن اجابت از در حق بار استقبال می آن. او په تېره برنامه کې مې په تفصیلي خبره وکړه او د هغه دوستانو نه د زړه تله مننه کوم چې هغې ته شیر کړی ده او تر نورو دوستانو. مننه ریحان صاحب. دا چې د خپرونې د پای شوې دي، له تاسو مننه کورم ودان. درنو لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ. تر بیا چې انشاءالله تر سبا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې هم په لوی او مهربان رب سپارم. هر چېرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ.